سرمایه هم د لاسه ورکړه، نو سل پسل کې تاواني سو. همدارنګه و یوه انسان ته معین ژوند ورکول سوی دی، د ده د تجارت او اخروي ګټې دپاره، بلکې د جنت رانیولو دپاره د ده سرمایه او راس المال دغه د ده عمر او ژوند دی. هغه عمر چې لحظه په لحظه لږیږي. اوس نو که انسان دغه خپل معین عمر چې لحظه په لحظه کمیږي په لهو او لعب، په خواهشاتو او شهواتو تیروي، د شپې او ورځې په تیریدلو یې پروا نه کیږي، د دغه خپل عمر څخه هیڅ ګټه او فایده لاسته نه راوړي، آیا دغه انسان په تاوان او خساره کې نه دی؟ د شک وتلی تاواني دی. او که دغه انسان په دغه خپل معین عمر کې د الله جل جلاله او بندگانو حقوق ورکې، په خپل لږ او فانی عمر سره ابدي خوشبختي او راحت رانیسي، نو معلومه خبره ده چې دغه انسان په خپل لږ سرمایه سره ډیره ګټه وکړه. الله جل جلاله هم په دغه صورت کې موږ ته دغه راوښول او فرمایي: ای انسانه، ته خامخا په زیان او تاوان کې، مگر خو بیا هغه کسان نه دي تاوانیان چې ایمان یې راوړی دی، ښه عمل یې کړی دی، په حق او صبر سره یې وسعت او نصیحت کړی دی. انشاء الله تعالی اوس د سورة العصر په ترجمه پوسوې. د الله جل جلاله په فضل او احسان سره د سورة العصر ترجمه او تفسیر پای ته ورسېدل. اوس به انشاء الله تعالی د سورة الهمزه په ترجمه او تفسیر شروع وکم. وما توفیقی الا بالله وهو السميع العلیم. سورة الهمزه په مکه مکرمه کې نازل سوی دی، نه آیات او یوه رکوع لري. د قرآن مجید د تلاوت په حساب یو سلو څلرم نمبر سورت دی، او د قرآن مجید د نزول په ترتیب کې دو دیرشم نمبر سورت دی، چې هغه داسې دی: بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مقصدة في عمد ممددة. لمرأي دا مبارك آياتو دا الفاظو يا تحت اللفظ ترجمية متوجسي. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل شديد عذاب هلاك یا د دوژخ کنده جوی. لکلی د هر هغه چا د پاره، همزتن چې د خلقو غیبت کوي، پر خلقو عیبونه وایي، د خلقو په شرف او عزت کې ژغیږي. لومزتن چې د عیب ویلو په وخت کې په سترګو او رزو اشاره هم ورسره کوي. الذي هغه غیبت کوونکی او عیب ویونکی، جمعه چې جمع کړي یو ځای کړی یې دی، مالن مال پیسې، وعدده او څو ځله شمیرلی او حسابلی دی. یحسبو دی ګمان کوي، ان ماله چې بېشکه مال د ده به، اخلده دی تل ژوندی ولري. کلا هیڅکله داسې نه ده. لینبذن قسم دی چې خامخا به دی وغورځول سي، بالحطمتي په هغه شي کې چې د هر شي ماتونکی او سوځونکی دی. وما ادراک او څه شي ته پوه کړی یا خبر کړی یې، مل حطمتو چې دغه ماتونکی او سوځونکی څه شي دی. نار الله اور د الله جل جلاله دی، الموقدتو بل کرسوی، التي هغ اور تطلع چخیجی على الافئده پر زلو. انها بشک دغ اور با علیهم پر دوی باندی مؤصدتون بند کری سوی وی.
في عمد بستنو عمودو ممددة وجدوسرة. سورة الهمزة په مکه مکرمه کې نازل سوی دی. په دغه صورت کې د هغه کسانو په باره کې خبرې کیږي چې پر خلقو عیبونه وایي، د خلقو په شرف او عزت کې ژغیږي، خلق کښته او کم اصله بولي، پر خلقو مسخرې کوي او په خلقو پسخندونه وهي. همدارنګه په دغه صورت کې پر هغه کسانو بد ویل سوی دي چې فقط د مالو په ټولولو مشغوله وي، پیسې دي سر پر سر یې ږدي، مځکې او کورونه رانیسي، باغونه او جایدادونه رانیسي، لکه دوی چې په دې دنیا کې همیشه ژوندي پاته دي. د دوی د ډېر جهالت او زیات غفلت په سبب سره دوی داسې خیال او ګمان کوي چې دغه مال او پیسې به دوی د همیش دپاره په دنیا کې پاته کی. او د صورت په آخر کې د دغه بدبختو بیعقلانو آخر او خاتمه ذکر کیږي چې دغه کسان به و داسې اور ته ولویږي چې هغه اور هیڅکله نه مري. مجرمان او هر هغه څوک چې و دغه اور ته ورلویږي هغه به همیش په دغه اور کې ماتیږي او سوزل کیږي، ځکه چې دغه اور اور د دوزخ او حطمه دی. اوس د مبارکو آیاتو و پوره ترجمه او تفسیر ته متوجه سي. بسم الله الرحمن الرحیم. ویل لكل همزة لمزة، شدید عذاب هلاک او دمار دی وی، ویل د دوزخ کند او شیله دی وی. د هر هغه چا د پاره چې پر خلقو عیبونه وایي، د خلقو غیبت کوي، د خلقو په شرف او عزت کې غږیږي، او د عیب ویلو په وخت کې په سترګو او ورځو اشاره هم ورسره کوي. مفسرین وایي دغه صورت د اخنس ابن شریق په باره کې نازل سوی دی، ځکه دی هغه څوک وو چې د خلقو او مسلمانانو د عیبو په ویلو به ډېر مشغوله وو. خو څوک وایي دغه صورت د ابی ابن خلف په باره کې نازل سوی دی، ځکه ابی هغه څوک وو چې مخامخ یې هم پر رسول الله صلی الله علیه و سلم عیبونه ویل، او د هغه علیه الصلاه والسلام په غیاب کې به یې هم عیبونه پر ویل. خو صورت چې د هر چا په باره کې نازل سوی وي حکم یې عام دی، که نن ورځ هم یو څوک دغه کار کوي هغه لره هم دغه سزا او جزا سته. الذي جمع مالا وعدده، یعنی هغه څوک چې ډېر مال یې جمع کړی، یو ځای کړی دی او څو ځله یې شمېرلی دی، ځکه په هر وار شمېرلو کې یې جلا جلا خوند اخلي. یا دا چې د هغه حساب یې پوره ساتلی دی، هیڅ نه دی ځینې کم سوی، نه زکات ځینې ورکوي نه خیرات. یحسب ان ماله اخلده، یعنی دغه جاهل د خپل ډېر غفلت په سبب دا ګمان کوي چې دغه د مال به دی د همیش دپاره په دنیا کې ژوندی وساتي، هیڅ به نه مري. کلا لینبذن فی الحطمه، هیڅ کله داسې نه ده چې مال د خپل خاوند د همیش دپاره ژوندی وساتي. مال خو تر قبر یا هدیرې پورې هم د چا سره نه ځي، مال به یې هم داسې پاته وي او په والله دی به په حطمه کې وغورځول سي. حطمه د دوزخ د اور د نمو یا صفتو څخه یو صفت دی، یعنی هغه اور چې هر شی ورلویږي فورا یې بېله دوده او لمبو سوځي. نو ذکر الله جل جلاله سوى فرمائل وما أدراك ما الحطمة، دغ استفهام أو پشتنة ده دغ اور ده شان أو قوة ده الولولو ده پارة ده، يعني تسشي پوکره چه ده دغ عظيم اور حقيقت سشي دي. ده هغ اور دي چه غش سوزي أو هدون خوري أو بیا پر زره حمله كوي. نو الله جل جلاله فرمائي نار الله الموقدة، ده ده بندگانو اور ندي بلکه دا د الله جل جلاله اور دی، هغه چې د په امر او اراده سره بل سوی دی. دا داسې اور دی لکه نور اورونه، دغه اور د همیش د پاره نه مړ کیږي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي پر اور زر کاله اور بل سو څو سور سو، او بیا پر هغه اور زر کاله اور بل سو څو سپیر.